جی سم نډیره مننه اوس د استادانو په استادیتوب باندې ښاغلی ماستر صاحب راځي او خپل زړه خبرې تاسو سره شریکوي. ماستر صاحب د ټولو نه اول خو ګران مشر کبیر سوری صاحب، بنګش صاحب، سرتیر صاحب، پاچا صاحب او ګردیوال صاحب او چې کوم مشرانو نومونه ما ته نه دي یاد، زه بخښنه غواړم. ټول ملګرو ته ډېر سلامونه، په خیر راغلاست وایو. او یقینا چې دا څه زموږ پښتنو خپل افغانانو خپل قومیت موږ ته وښودو یا موږ سره څومره مینه وکړه په دې لږو ورځو کې. یقینا هره ورځ او هره لمحه زه که قسم وکړم د دې خبرې دروژن به نه یم چې زموږ د ټولو ملګرو په زړونو کې دومره یادونه چې هغه د نه هېرېدلو خبرې دي. او دا څه چې بیا اوس کوم اعزازي پروګرام موږ دپاره تاسو ایښی دی یا څه مو موږ ته راکړل، دا هم زما په خیال دومره لویه هستي زموږ نه ده چې د دې وړ یو. خو دا ستاسو د نظر د کرم ډېره ډېره شکریه. او یو خبره زه د خپلو ملګرو د طرف هم کومه که کله داسې وخت خدای راوستو چې د دې ټولنې دپاره د نومې افغانانو دپاره د بر لر پښتنو دپاره زموږ خدمت په کار وي، نو بغیر د څه مقصد بغیر د څه خبره نه یو ټلیفون باندې به موږ درته حاضر یو، هر وخت به درته حاضر شو. خوشحاله یو ګورو یو بل او انشاءالله چې څومره ورځې موږ دلته تېرې کړې او یو ستاسو په خدمت کې یو ستاسو مینې موږ سره دي. ستاسو ډېره ډېره مننه. ماستر صاحب نه ډېره مننه. زموږ نننۍ غونډه او مشاعره په همدې ځای پای ته ورسېده. ستاسو د ګډون او حوصلې نه ډېره مننه. خاد او آباد اوسئ. ستاسو په احترام راغلی یم. باور ډېره یو دوه میاشتې بعد که څوک د لري سینه راغلي او زین دی مهرباني وکړي چې زموږ سره دې لاړ شي. هر څوک شي درمندر عبد الولي ذكر فسد رونا تاخ بين رجلك يا لارد يا لارد دخلت
يا ما دزانت هو باش دواره دواره.